زو لك مثلا. بيتا بريك نسان شو يوري غادا وادر غيجي ولا ده غاسي بربغا غيجا ایسا پر په درځوان کې سنه غولي تاسو سره موږ څومره ټینګ کیږي دا مې دویان کول دې موږ غلطه خبره در کړې دو دوستان هغه ته نه کیږي ولې تاسو د سټو ولا چې کیږي ا لایو د پر گیم ترڅا لمبار مې در کړې کې غلط میسج مې د تکړې وی یا لای شي نه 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 پدې کې کنه چې موږ تاسو بد ردوي کنه پدې کې زمونږ عزت نور څه واکېږي پدې کې موږ څه سپکېږو نه بس ارشا ته ریسپیکټ ورکړه خبره ختمه وا اے چې چا او خلیل ولا کې چا چا ته لاس رسیږي سره به خدای ته سپارې مړې او سړی چې بد خبره وکړه وې کړو ته زاو ته رنگ دی ورک دی به جو کوي وي دا به ناروان دا به دې ته بعد خبره زو پرې دا څنګه ګول نو منه احترامي انه د چوي چې څنګه ګول سل ته احترامي دو سناګل خو ځکه یز دلته ولا چې ها ډیر ذات می یاد شوی وي تاسو ته نو وی ډیر ټایم ملته لایو نو کړې ولا ته لایو ناراضی زه خو راځم مو دی ورېده خو بس هیڅ خبره نشته دی و می دل سره بار کو ته استراحه لمنځ وکي مندنی څه وې سن ادا دې و شو شو ورته و شو ورته د پسوډه مړ مار په انویټ بند کړې ویار مونږه ته مو دوه شوړې واده چې انویټ بندې رور می نہ نہ زما په موبایل کې څاګو دی ولبدي شي نه پويګم قسم دی اوس مې لایو باندې کړه بخره غواړم ما ودی ته چې جن وایر ته کی هغه ټیکې دې په والدو په دې شي نه پويګم په ځاخه وړې دلې ما او قلیل تک مختی ریکوست ورواچو دې پر مې دروازه خو تا ډیکلاین کو السلام علیکم مو ډیکلاین کړو مته څه پاته و چې تو دای غوړ ته دای غوړې هغه غوړې تا ته مان نور کله ریکوست درا چوره خو مساله وکنه ځکه مې دروازه خو او وې سم مساله دوی آیا بشه کار نه کیدا کوم سره دانو شاید کور نه کی دغه مالا یار هو ته غاډه وړې وې مړ وړې نو هو غاډه واه ته یې چې شای کار نه کی دماغ کارونه کوم موبایل می یار کو کنه دا شاید هو تاسې آیا مې چن خوستې ویلکم ثانک یو سو مچ ویلکم بلګور خوشه ډبل ټیپ وکي خوشه څنګه چې زه خوشه انسان هم دغه خوشه ډبل ټیپ وکي ہاں اڑی بڑی پڑھ گیا ٹائپنگ تھینک یو سو مچ ویلکم نو نو ڈبل ٹیپ دے سکائی ما اید دے کیبل ور دے خاص انا گل سے کسی دی نور جو منیرا رور بھی دونا پٹ سوے جو نا دا ریکویسٹ نے کی والا کہ دونا دی پاس اپ کڑ چمکا پختن پہ کل کو دی وڈ تو دونا نوم لکھ کی منیر دے منیر دے نہ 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 ما دیتے ہوئے ما دیتے ہوئے میں زین میں الٹے وہ جنی واقع خواہش ہوتی ہے سارا گیم والا گم کنا نورو ما وی چ وست پس تر کما نے راشیا و میں کا تو سکرین شاٹ میں کا سامنے تو ولا گولے لگا میں وی مرتا نہ سوچی گی کا تو درے وانا مرتا نہ سوچے دے اے جنی سوک دا نور و نور سنا اس خبر نہ چھ تے و دے نور چھ کہ تا نور تم نہ گو سنا و تر دے پے یو سر گو کہ تے گرے زام جا فنائی دے پے گرا کہ و شرما پے دروے گا ما خوندا خدای تا با ما کنو ولی پے دے کہ خندا پے تا با ما کیا لے خوندے و پے گرا کہ پے دروے گا پے دروے گا دے مو ادے کڑے لے خلیلہ ہاں خلیلہ خلا موٹے موٹے سنا سنا گلو ځکه ته نه بل ورځ نه منه پنشمنت ولا کم بیا اوسه بجلی بالا کا رو غوونه ته بخېګه په پنشمنت کې دا په کلی کې دا ته په ما یا کې نو زه دوبه ته روانه پتا ما نه دقلته انلاین پنشمنت کوم دا څه آئے دوبه ته روانه او او ریکارډینګ نه کوم ولې ولادا په واتس اپ کې ویډیو دلته کوم چپلې والا پنشمنت بھائی څه پات به وځ په پات لګي کې خلک به بس دوبه والا بیا چې بس تال تا ګالر ورسی دو کچرا چچر تا پته پته کچرا واغار ور رسیدا ثانک یو فور سٹیک ٹائپس او دا ته پته دې خپل او کینه غلې لو یو برو مننه دوستانو سره چې زه نه میر لا دا بلاتی او په غاب شاپ ریسپیکټ ور اے چې زه زما واده چې نه شم چې څوک شي اتله شي غزینه سیدو زوی تر با احسان خان ویل کو ولې له تا مسله حل نه شو ته اوس نشي راتلې دوبه تا نه کنه پاسپورت او ریکارډ دا به ملګریو لاوی دوستانو مننه پاسپورت مهلم لکه نه نه خاطر ډبل کول هغه خاو زمنګ ما زمنګ پاسپورت مونږ ول ارجن زګه کړه دې ورو یو میاشي 13 شوې تن خته با جوړ نو پاسپورت نه را رسی په جا خاوړي دي دي سنا ګولو ها دی اسنو مې دې مړه د پوسکو دیوال سره مړه اسنو مې دې جبار
اجبار لا خپل جوار خو والله ورځ پر ورځ رنگ کې دوه تاسو په دغه تر اوس ته پتا سو بي بيكونه ګرځوي والله کې ورځ تر ورځ خرابيږي والله دومره خپل په شاو کې ګرځي وي صحیح والله دونه په شاو ګرځي هغه لنګون چي والله د چي زنجوي کلا کلا خو ځان چې ځای په دوکه په دسنا ګل سي والله کلونجي والله کلونجي والله ته څه دوي مو وي ولا وټه کلوان جی دی پتی په ولا ولا سنه سنه ګولغ دی پارٹی کړی دی نره پښتنه دی پیونه یې کلوان جی والا ډیر روان دی وادري په خلکو دی بیکاره بیکاره دغه کلوان جی نه ټکا ولې والله قسم به ولې کی چاته امکار کړی نا خلید وې زه خپل کوله مو ما سره پرمان کسکر مې جری کلی تا وټل کړه کولا وی سره تا چې وې وټل کوله مو ما سره پرمان کسکر او د اوچا دغه د منیجرانی والا اوټل غي جزای نکړو ا رټه سره ګول د سنګ مړې خدای اورډر مړي کې اورډر وڅی شو اورډر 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 لیونی کو اورډر او چرته باندې چولې څه د تډر پر کوي اله کدا غ بل در دې دا غ ټرت دې دا ډر دې نا بل سره ګول دی ایو خو خوشاله یو اورډر یو تاوانی دې لیونی کو سره ګول ها جبار پښه خپای تایما که څومره خستا سمایل دې سمایل دې وکړه څومره خستا ګول د سټې دې سیدار وړه دې دې په سټایل کې نا ډیر خوشاله او دې ظالم ولا او دې ظالم ولا وږي وړي وې وشي ولا دې ولا وږي وړي هې خبرې ته موږ کې تا ولا د جوار د کم زنه پیدا کړی تا ول د پاکستان نه دروړي خاله خلکو له نوې تبادله وی سي تا ولا ماغس شي ولې وادي ورته کا یو ولې د پرتګال یو ولې د پرتګال ډکه ولې سره ګولې ما سره ګولې ته وا چې جبار ته چې سره زار ور یا نمره نوې ته خوشاليږي دا د لکه د مګه سي د جوار ته خوشاليږي او کنه جوار په په منیر باندې پنیشمنت وکړه سنا ګولې ته دې چلو که سبا چې یا بل سبا اغه د غل بل جوارم راوړه الله په امان زلاله نور جوارم قربان شم ولي الله قلیله سمزي سمزي